سالم د دې خبره راکړه چې د خپلو هلکانو ته وګورم، بیا مې بېخي دماغ خرابېږي، پوه شي وختي مې ته یادولې، بس هسې مې په دې ذهن کښې راغلې، بس لاس مې خوږ شو. اف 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 تا ته پته نه وه، ته داسې کم عقلې د خپلو هلکانو کښې داسې غیب شوې چې په ځان نه پوهېږي. یاره سلیمه چې ښکلی هلک وینم لکه ستا په شان، بس زه یم چې ورټ په رټه پرې سم لاس دی خبرې په دغه ټایم باندې. آف سلیمه نو غږ دې کړو چې سنبلې د چا پاسې سنبلې که د چا لاندې سنبلې. ملګرو افریدیان هغه که تاسو وګورئ نو په پښتنو کې ډېر زیات یو غیرتي قوم دی، خو د بده مرغه داسې خلک په هغې کې پیدا شوي دي چې د افریدي قوم کم نوم چې دی هغه په شرمونو باندې وشرماو. هم په دغه خلکو کې یو سلیم افریدي ځان ته وایي چې هغې هم د افریدي قوم نوم چې دی هغه په شرمونو باندې وشرماو. د دې مختلف قسم ویډیو هغه وایرل کیږي، ریلیز کیږي، لیک کیږي. تاسو به د دې یو دوه درې میاشتې مخکې د دې یو ویډیو لیک شو وه، هغه به هم تاسو کتلی وه. دې نه پس بیا په ملیشیا کې یو ویډیو د ده لیک شوې وه، به تاسو کتلې وه. دې نه علاوه دوبۍ ته تللی وي، هلته بیا چا ته رینګ کړی وي چې زه به ستا سره درشم، ستا خواله او دونه 1500 او داسې سره ډالرو مالرو څه قیسې کوي، هغه به هم تاسو کتلی وي. اوس چې کومه د دې ویډیو راغل ده هغه هم تاسو واورېده، په کوم کې چې کوم وایس میسج ورته چا کړی دی او څوک ورسره څه قسمه ګپ لګوي هغه هم ستاسو وړاندې ده. نو یارې یو ډېر زیات شرمناک حرکتونه دا کوي، او بلکې موږ وګورو زموږ په خوږ وطن کوم ته چې موږ اسلامي جمهوریه پاکستان وایو، په هغې کې داسې حرکت کوي چې هغه د کوپارو کم حرکت چې دي هغه پکې خپل شو کوي. نو یو ډېره زیاته د افسوس خبره ده. زموږ د حکومت نه د قانون نه دا مطالبه کوو چې په داسې کسانو باندې اکشن والي د دې خلاف راپاسي، او د دوی دا کومه پهاشي چې په پاکستان کې خوراوي چې د دې مخنیوی وکړي، او په دې باندې نور بندیز ولګوي، پابندي پرې ولګوي، او داسې قسمه کومه پهاشي چې را روان کوم نسل دی هغې ته منتقل کیږي چې هغې کې یو رکاوټ پیدا شي. نو دغه ویډیو و دغه معلوماتو هم تاسو سره شریک کړو. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوې، که ویډیو هم خوښه شوې ویډیو لایک کړئ، او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بله ویډیو کې به ملاوېږو. د نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.